خان نن ښکار څه پوزیشن و؟ نن ښکار ډېر ښه مقو، خو د شپې د ښکارینو د لاسه موږ ته بیخي مسلمې نه خوري. د ماښام نه تخل کینی او د ښکار ټول پوزیشن یې خراب کړی دی. نو بس صرف دغه یو څلور پنځه دانې میلو شول دی، یو شولر دی او چورک دی او سورسر دی پوه شوې، او نور داسې خاص مزه یې نه وه. او ښکارین د سره څوک څوک راغلي؟ ښکارین د راز محمد صاحب دی، انټر اختر عالم دی، محمد نذیر همدرد دی، او کرنل مپاس صاحب دی، دا دی ولاړ دی. خو دا ده چې عزیز احمد صاحب کوم چې زموږ به پخوا موږ کوم ښکار کوو که نه، هغه شانتې مزه یې ورته شولې. او وجه دا ده، د هغې مین وجه دا چې د ماسخوتن نه ورته خلک کینی او بیخي مزه نه وي. او دا کوم د ایلۍ چې کومې لګېدلي دي، نو دا چا ډزو کو؟ دا خو بس ټول په شریکه باندې وډزولې، بس لکه یو دوه راشي بس ورته ودرېږي. بس عزیز احمد صاحب، چینه خو ډېر سکلي، خو سینه په سین کې د چی مزه ګورې څه بیل شان ده ډېره واقعي. او زما هلې چای به بیا خان پخ کړی کاری خان، ځکه چې په دې څلور بجې دا پاسي، او زما خیال نه دی چې دغه ټایم کې ولسمو چای پوخ کړي، لکه چې دا خان رښتیا خبره وکړه چې ته دا چای د شپې نه پخې او ځان ته ږدې که څنګه چل کوې؟ یاره دا موږ ځان له دستي زر پوخ کړو، څوک راله نه راپاسي. د مرګ هم خل تیر دي پوه شولې چې دا ټایم تاسو د لاسه موږ پریشان یو. او واقعي چې لکه څنګه چې خان خبره وکړه چینه به تاسو ډېر سکلي، خو د سین د چای چې کومه مزه ده که نه، نو د دې اندازه به صرف هغه خلک لګولی چې دې وخت کې په سین کې موجود وي. واقعي بالکل. او دا دریا کابل د همیشنۍ علاقه ده، او دریا کابل دی، او هنټر خان بابا چې کوم دی د هغه ګروپ دی، او دا دې دلته کې د دې مورچې لګېدلي دي، او نن خو یې ماشاءالله ښکار کړی دی. او اوس هم لا امید کې دي ګینالم کې چې نور روخیږي، نو بیا د ایلۍ لږې کمې شي، خو دوی اوس هم لا ناست دي. او په دې امید کې دي کله ناکله راشي، نو موږ چې ویډیو کوم ما ته وایي بس زر زر کینئ که نه، نو هله ګوله جوړه جوړ کینئ. خو ګورو چې څه کېږي، مخکې تاسو سره شیر کوو. راز محمد خان، څنګه چې دی اوس خو رڼا ولګېدله، بس کار خو تقریبا چې آلموسټ ختم شو، نو څنګه نن ایکسپیرینس څنګه و؟ یاره او رڼا ولګېدله، اوس هم امید کې وو کېدای شي سیل نیم راوځي، او نن خو زموږ چې کومه توقع وه هغه شانتې خو نه وه. خو بهر حال څه ناڅه ښکار ولګېدو، او ورځ خو ډېره هم ښه وه، باران هم وشو. خو زما چې خپل څومره سوچ دی او زما کومه خپله تجربه ده، نو زه یم چې یاره دا ګلۍ کومه وشوه، د دې په وجه باندې ایلۍ نن لږه کمه وشوه.